عمر بن ابي سلمہ سوک تے سوچ پہ کیوں کہی ابو سلمہ رضی اللہ عنہ زوی دے کنا دے وی وی کلے چیزا ما دا مور عدت ختم شو ارسل الیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فخطبہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بچے خلق راو لے گا سوال جواب ہو لے گا چیزا تا غوالم فقالت مرحبا برسول اللہ ناغیوی وی من هر کلی ویو پخیر ویو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدا دا چی ان فی خلالا ثلاثا پا ما کی دری خبری تھی دا دا مسلمانانو شان دے چی درشتی پا وقی خبرہ صفا خبرہ کئی دا منگا اگر چی رشتی تڑی اکثر نو دا نوی چی جنی کسی بیماری دا پالک کسی بیماری دا ورست جا خد جوڑش پا ما کی وی دری خبری دی اگو تی سا وی انا مرأتن شدیدة الغیرة پا ما کی غیرت دیر دے او دے بن پا مسئلہ کی یعنی زغو سکی گمم او غیرت العلم دیر رازی نو زن کانٹرول رہتا بیا گرائن دیزا کی جستا ہو نوری بی بیانی مشتی وی دویما داری چی وانا امرأت مصبیہ اما سلور بچی دیورے او دریم خبر داری چی وانا امرأت لیس من اولیائی احد شاہدا یزوجنی زما پا اولیاؤ کے سوک وست نشتی چی دا اغزما نکاتا سروکی دین دا مسئلہ ثابتو شو چی زنان اخپل نکاب اخپل نیشی کونے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تکر دا خبر ورسیدن آغوت بے دووی وی اما ما ذکرتی من غیرتی کی ہر چی تیر غیرت تا خبر کینو فا انی ادعو اللہ ان یذہبہا عنکی زبا اللہ تسوالوکم یو ختم بیکی ای حل خروتو و اما ما ذکرتی من صبیتی کی ہر چی تما شمانانوی فَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى سَيَكْفِيهِمَ اللَّهَ بَدَوِي خِيَالْكَي او هر جدا خبر ده چه استاب خبلوانو کی سوک نشتینو ده خبرم یاد ساته چه استاب خبلوانو کی کسوک دیو کنده خو پا دی سوک خپنه ده چه استاب واده زمان سروش هر یو خوش حالت ناغی بی خبل زوی تووی بی اختلاف ده باز روایتونو دلازه چه دا نکاح والا پا دا گھٹن کی عمرو کا سلمو کو مشہور دا جی سلمہ رضی اللہ عنہ آغا پا کیو بل روایت کی دیسی رازی چی امام ابن حبان رحم اللہ روایت روڑے وی ام سلمہ رضی اللہ عنہ بخپلو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را غزے وختم وی ماو تیجی چی مثلی لا ینکح زمان پیشن زنانا سا سوک نکاح نکے ولی اما انا فلا ولد فيه زمان بچينكي وانا غيور ذات عيال يوخرا بك غير الدير ده بالله جي بچي ممدي يعني ده بچي جي زمانكي مطلع جي عمر من زياد دره مسئلی ديز كم دره ذكر شو ده بك زيادی شو جي عمر من زياد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطينو بيا وورا انا اكبر منكي نو زمان عمر مستاد نزياد ناخو لگو موتا ده وبالسر وَأَمَّا الْغَيْرَ فَيُذْهِبُهَا اللَّهِ هرچی غیرت تیو اللہ بے ختم کی اللہ بدل سبر در کی وَأَمَّا الْعِيَالُ فَإِلَى اللَّهِ وَإِلَى رَسُولِهِ هرچی استاذ بچی دیو اللہ بے ساتھی ہو بیا میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ساتھی میں زبے ساتھ ہم کہ دیکھ سکھا مغٹا خبر فَتَزَوَّجَهَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ نو پیغمبر بیچی بکلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راغی دشپی ننواتو چیزو سر ملاو شمنو آغی چیو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موری دو نا اخپل لور بے رواغ است زینبنا پا اخپل غی کبی واچی والا اپی بے لارکوال او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود دیر حیاناک انسانو دیر حیاناک انسانو دمرا حیاء با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کولا حدیث کی رئی صحابہ کرام ہوئی جی دمرا با پیغل جنی نکولا او چی سمرا انسان کی حیائی نا دمرا دے دینداری او دمرا دے عزت منی دمرا قدر منی نا بس آقا بلار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلار بی عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ آقا پا دی قصبان دی پوش
او ده عمار بن ياسر ده ام سلمة رور ده مور ده طرفنا. فدخل عليها غراغ فانتشطها من حجرها الى غيقنا لباس. ويدعي هذه المقبوحة المشقوقة التي آذيت بها رسول الله صلى الله عليه وسلم بريد الأجري ذلك لديد الأسطاء بيغمبر صلى الله عليه وسلم تنكره أغرائشي دروازي بروجي كمرا كيو غوري إذا تأثير بيوابش ناغيتي واغستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چراغ وی کتو جی جنی و سر نشتی نو فبنا بی اہلی نبی علیہ ناغی سلام علاوشو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغیت دا خبرم کڑی وا پاغش ببانی و ان شئتی سبعت لکی و ان اسبع لکی اسبع لنسائی کتغواری زبتا سروش پی تیری کم خود داری چی بابا انو طول سروش پی تیرو. حدیث کی خدا دیجئے کل یو انسان پیغل جنی وعدی کی چاگا وعدی شیوی نی مخی نی داغی سر با وش پی تیرے او جسو کونڈ وعدی کی ناغی سر وسوش پی تیرے دریش پی چی کما پیغلی اغی سر وش پی تیرے زکی جنی دا حق دیر او دا بلا کونڈ چی دن دی سر با دریش پی تیرے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دریش پی او سر تیر اکڑے اول بیو توی وی ما تسا مشکل نیشتی زبر سرووتی رکم خوبه بای نور سرووتی رو الواری عدل و انصاف دقیتو. ام سلم رضی اللہ عنها دیر خیست زنانو اللہ ولد دیر و چت عقل ورکڑو او دیر خیسی ولد ورکڑو. او دا حدیبیه پا ورز انشاءاللہ را بشی صلح حدیبیه تذکره چکلکو تفصیلا با تر تا بیان کم صحبه کرام غصو و خپو چی ولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مشرکانو سرا معایده وکڑا و منگ عمره و نکڑا. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا امرو کو وی دا وی اختم لری کئی او سارویم چی کم راوستی دا غصہ کئی علال کئی او خپو بس غلی ناسو او تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خپو چکر ما خبرو اکر نو دا ام سلم رضی اللہ عنہ رلو یا رسول اللہ سک مشکل لاغو تی دیس خبر یا رسول اللہ توزہ بارتا نئی رہو وانا چستا دا وی اختم لری کی خپل ساروی علال کتا گو رجدو علالی ہے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بارت ہوئے تو نئی رہو تو اخبر اختیل ری کرو ساروے علیہ لکھو صحابہ کرم اٹھولو شورو دیر اوچھتا زنانو دیر جور جور تو پوسنو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکوال. عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی وی کلی جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا امی سلم سروادو کو حزینتو حزنا شدیدا لما ذکر لنا من جمالها دیر سخت خپوم و بغم کو او بن خو بن نمینی که هر سنگی خوچی بیا خیستی او مشعوری بیا او تا مشکل دیری وی بیا چی کرا کور ترالنو زمان کوشش دو چیز داوی نما وی چی بسی ورلم فرائیتوها والله بخبلوی وی پا اللہ میر قسمی اطعاف ما وصفت لی من الحسن والجمال خلقو سسیپت کرو داگا خود داگا سیپت ندیر زیادہ ہوئی دیر خیست زنانو ام سلم رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے دیر خیال ساتو امام طحاوی رحم اللہ روایت روڑے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ سرو و بازی روتونی کل عزیز اخبرو ملگرو سرو نو دیو اللہ خوراک کولی گو دا ورز دا عائشی و نو دیس خاص خوراک پوخ کو چیدہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوخ اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے نعیشه رضی اللہ عنہ غلو خیرواغ استو ازمکی لے رواغ چا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا غلو خیر را طولو دیوی غارت امکم مور سزنن غصہ دوی اتا ملگری وسر ناس وغوم اکڑس وارو جیسا قیسہ دا گیا نا ملگرو تی بیا دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیاین خود مومنان امیان دیدی نا غو تیوی یا مور مغصہ دوی اگی علو خیر مات کن او یا کم غلام چو علو خیر اولو اغتی ام دا خبر اوکر بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عائشہ رضی اللہ عنہ لو خیر واغستو آغے ورکو ام سلمت اولیگو او دا غیغ مات چکمو آغا پاتشو دا عائشہ رضی اللہ عنہ سر ام سلم رضی اللہ عنہ اللہ ولی دیر جیت عمر ورکڑا دیر اوگد عمر ورکڑا او زکر دا فائدہ دا ساتھ ناشنا فائدہ کسوک دا نصب تپوسو کی
چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې اخرنی زنانه کوم وفات شوې ده هغه ام سلمه رضی الله عنها. ام سلمه د اخرنی زنانه چې وفات شوې ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو کې. عمر زیاتو چې کله ورته دغه خبر راورسېدو د حسین رضی الله عنه د شهادت په دغې سره ډېره بیماره شو. تر دې بعد سیرتونو کې راځي غوشی علیها بهوش شو او فوجمت لذلك بس دغې نه بعد بیا چا سره خبرې نه کولې چې غریبه ناسته وه. یو څو ورځې ژوند یې تېر کړی دی او بیا وفات شو. کوم ټیم کې چې وفات کېده نو لس کم سل کاله عمر و 90 سال او په یو شپېته هجري کې یا دوه شپېته هجري کې وفات شوې ده د یزید بن معاویه رحم الله په خلافت کې. دا مختصر اشاره وکړه باندې اصل کې دا واقعه ده دومة الجندل دواقينا مخكي ده وموت إشارة وكرة دلت.